دچ دین دا دفاع پمون فرض دی قربان هر باطل تبمون خیستوری اسمان مون دا دوری پسن نصروان یو هر دم مون جنگی کتر مرشادت پرمان صلی اللہ علیہ وسلم نور سے بنائے گئے یا مٹی سے؟ وہ اصل ہے وہ تو نور ہی ہے، یعنی نور کو پیدا فرمایا، لیکن جو جس کے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تو نور ہی ہے کہ آپ علیہ السلام نور سے پیدا کیے، لیکن جو جسمانی اعضاء ہیں وہ اگرچہ کہ جو بناوٹ ہے اس کے اعتبار سے وہ عام انسانوں کی طرح نہیں، ان کی صرف صورت کے اعتبار سے وہ دیگر کی طرح ہیں، باقی اس کے اندر بھی جو خصائص ہیں یا جو صفات ہیں وہ عام لوگوں سے بڑھ کر ہیں، یعنی عام لوگوں کی نہ آنکھوں میں وہ صفات ہوتی ہیں، نہ ہاتھوں میں، نہ پاؤں میں، جو آقا علیہ السلام کو عطا فرمائی گئی ہیں، لیکن یہ کہ جو خلقت ہے اس میں مٹی کا عنصر یہ شامل ہے۔ یعنی سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نورانی بشر ہے۔ بشر کا بھی انکار بعض جاہل ہمارے وہ انکار کرتے ہوں تو کرتے ہوں، ضرورت سے زیادہ جو مطلب جذباتی ہوتے ہیں کہ وہ نور ہیں، بشر نہیں ہے، تو بشر نہیں ہے کہنا یہ کفر ہے۔ تو بہرحال یہ کہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ضرور بشر ہیں، مگر نورانی بشر ہیں، خیر البشر ہیں۔ بشر ہوئے تو اس کا مطلب ہوا کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر بھی ہیں اور پھر نور بھی ہیں، تو نور اور بشر میں تو ایک دوسرے میں ٹکراؤ ہے، جیسے بلا تمثیل آگ اور پانی میں ٹکراؤ ہے۔ تو اس کا جواب علماء نے یہی دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اصل کے اعتبار سے نور ہے، اور وہ نور لباس بشریت میں دنیا میں تشریف لائے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بعض جگہ نورانیت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور وہ پڑھی کی شک نستا لقد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور وہ پڑھی کی شک نستا لقد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین۔ دس یو نور سکارس ذکر اللہ کے عمر صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری نور درلوری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور وہ پڑھی کی شک ذکر اللہ کے عمر صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری نور درلوری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور وہ پڑھی کی شک نستا لقد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین۔ الہ العالمین و اتاثد اللہ لخواه یو نور راغلی دی یو کتاب راغلی دی تو قرآن۔ جمهور مفسرین پر دی اتفاق لري چې د نور ثمرات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ په قرآن کې په نور ورته وی۔ څوک چې وایي چې د نور ثمرات اسلام یې کتاب دی، امام رازی رحمہ اللہ تفسیر کبیر کے دا قول ضعیف او مرجح بلدی وی پوری تفسیر کبیر کے پر دا قول رد کردی ولا مرجح دی ضعیف اصلی قول لس علماء کرام لس مفسرین وی پوری تفسیر پر دا ٹھیک دی چاہوئی بل ندی مراد دی نور صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاول کی امام جلال الدین سوی اہل سنت و جماعت عقیدہ دا تبیو خبر نہ مجھے اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ذاتاً بشر اللہ کے عمر اسلام په اعتبار د خپل نوع انساني بشر وو که یو سړی منکر کړي چې رسول علیه السلام بشر نو مطلقا دا کافر کېږي۔ عالم کریم دا مسله لیکلې ده، روح المعانی لیکلې ده که چا د رسول علیه السلام د بشریت انکار وکړي کافر، او که یو سړی وایي چې یا بشر وو خو ذات نوع بشر نو بشر ورته ویل حرام دي، دا لوی ګناهګار دي، فاسق دي، که کافر نه دي۔ چې دا اول جملو څخه د پنجاب لوی بریلوی احمد یار خان نعیمی دی چې حق کې لیکلي وایي رسول علیه السلام ته بشر ویل حرام۔ بریلویان چې دا عقیده لري دا د ګمراهۍ عقیده نفس بشریت یې مني خو یې ورته ویل په دا نامه حرام دي۔ دویم موږ وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتبار د نوع انساني خو بشر وو، خو دا بشریت کې دا نور ورکړل شوی یو نوراني بشر، د نوره ډک بشر، دلته بیا په جانب مخالف دویم موږ وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتبار د نوع انساني خو بشر وو، خو دا بشریت کې دا نور ورکړل شوی یو نوراني بشر، د نوره ډک وو، خو دا بشریت کې دا نور ورکړل شوی یو نوراني بشر وو، خو دا بشریت کې دا نور ورکړل شوی یو نوراني بشر۔ دویم موږ وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتبار د نوع انساني خو بشر وو، خو دا بشریت کې دا نور ورکړل شوی یو نوراني بشر، د نوره ډک بشر۔
اوس که یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نورانیت څخه منکر چې دا مضال دي مبدل دي ګمراه دلته به په جانب مخالف کې یو بله ډله ستا په دې کې بیا تجاوز کړی دي لکه پنجپیریان هغه به وایي رسول الله اسلام نور ګرځونه دا صریح د قرآن د آیاتو او د احادیث انکار دي احادیث صحیحه پر دې موجود دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نور و نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي انا من نور الله والخلق من نوري بل روایت رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کوي اول ما خلق الله نور نبیک یا جابر اول چې الله د لاکې پیدا کړ دي ستاسو نبی نور پیدا کړی پر دې باندې بیا ما د طویل حوالجات د کتابو ډیر د مختصر خبر کوم بعض خلک پر دې روایت رد کړي امام عبد الغنی ابو نصر صلی الله علیه وسلم د یو نور ښکارا ځکه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ظاهري نور درلودي رسول الله صلی الله علیه وسلم نور و په دې کې شک نشته لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين رسول الله صلی الله علیه وسلم نور و په دې کې شک نشته لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين د یو نور ښکارا ځکه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ظاهري نور درلودي رسول الله صلی الله علیه وسلم نور و په دې کې شک ځکه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ظاهري نور درلودي رسول الله صلی الله علیه وسلم نور و په دې کې شک نشته لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين اله العالمین وایي تاسو د الله د خوا یو نور راغلی دی یو کتاب راغلی دی په قرآن جمهور مفسرین پر دې اتفاق لري چې د نور ثمرات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله په قرآن کې په نور ورته وایي څوک چې وایي چې د نور ثمرات اسلام یې کتاب دی امام رازی رحمه الله تفسیر کبیر کې دا قول ضعیف او مرجوح بللی وی ګوري تفسیر کبیر کې پر دا قول رد کړی وی دا مرجوح دی ضعیف دی اصلي قول لس علماء کرام لس مفسرین وی ګوري تفسیر پر دا ټینګ کړی دي چې هغه بل نه دی مراد دی نور څخه به رسول الله صلی الله علیه وسلم پاو کې امام جلال الدین سوی اهل سنت والجماعت عقیده دا د یو خبره ده موږ د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذاتاً بشر الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اعتبار د خپل نوع انساني بشر وو که یو سړی منکر سي چې رسول علیه السلام بشر نو مطلقا دا کافر کیږي عالم کریم دا مسله لیکلې ده روح المعانی لیکلې ده که چا د رسول علیه السلام د بشریت انکار وکړي کافر او که یو سړی وایي چې یا بشر وو خو ذات و نوع بشر نو بشر ورته ویل حرام دي دا لوی ګناهګار دي فاسق دي که کافر نه دي چې دا غو د جوړو څخه د پنجاب لوی بریلوی احمد یار خان نعیمی دی جار حق لیکلی وای رسول الله السلام ته بشر ویل حرام بریلویان چې دا عقیده لري دا د ګمراهی عقیده نفس بشریت یمنی خو ورته ویل په نامه حرام دویم موږ وایو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتبار د نوع انساني خو بشر وو خو دا بشریت کې دا نور ورته شوی و نوراني بشر د نور ډک بشر دلته به په جانب مخالف دویم موږ وایو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتبار د نوع انساني خو بشر وو خو دا بشریت کې دا نور ورته شوی و نوراني بشر د نور ډک وو خو دا بشریت کې دا نور ورته شوی و نوراني بشر دویم موږ وایو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتبار د نوع انساني خو بشر وو خو دا بشریت کې دا نور ورته شوی و نوراني بشر د نور ډک بشر اوس که یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نورانیت څخه منکر سي دا مضال دي مبدل دي ګمراه دلته به په جانب مخالف کې یو بل ډله ستا په دې کې بیا تجاوز کړی دي لکه پنجپیریان هغه به وایي رسول الله السلام نور ګرځونه دا صریح د قرآن د آیاتو او د احادیث انکار دي احادیث صحیحه پر دې موجود دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نور و نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي انا من نور الله والخلق من نوري بل روایت رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کوي اول ما خلق الله نور نبیک یا جابر اول چې الله د لاکې پیدا کړ دي ستاسو نبی نور پیدا کړی پر دې باندې بیا ما د طویل حوالجات د کتابو ډیر د مختصر خبر کوم بعض خلک پر دې روایت رد کړي امام عبد الغنی ابو نصر الله اوس که یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نورانیت څخه منکر سي دا مضال دي مبدل دي ګمراه
اوس کې یو سړی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نورانیت څخه منکر چې دا مضال دي مضل دي ګمراه صحیحه پر دې موجود دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نور و الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نور ډک دی مقصد دا دی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نور ډک دی چې څوک د نورانیت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نور ډک دی چې څوک د نورانیت انکار کوي لکه د ازمه په څیر کې د توسل څخه ګمراهان پیدا شوي دي شرانیان دي زه د ابلبنجان ګورم دا ابلبنجان او د شرانیان د نورانیت څخه منکرین دي دم د ګمراهي عقیده ده که څوک وایي چې رسول الله اسلام بشر نه و دم د ګمراهي عقیده ده د اهل سنت والجماعت اتفاق پر دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بشر و ذاتن خو نوراني بشر د نور ډک او دا نور د رسول الله اسلام د حسي نور د نور ډک او دا نور د رسول الله اسلام د حسي نور د نور ډک او دا نور د رسول الله اسلام د حسي نور معنی بشر د نور ډک او دا نور د رسول الله اسلام د حسي نور معنی نورم پکې کوو خو حسي نورم دا څنګه دی وی رسول الله اسلام نورانیت په دوی په څو ګناه کاری کړی یا دا ډیر دلایل دي کو دا حسي نورانیت د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې داسې موجود وو چې د دې به رسول الله صلی الله علیه وسلم نورانیت ښکاري کړي رسول الله اسلام صاحب نه و شاه عبد العزيز محدث دی اکثر وخت رسول الله اسلام صاحب نه و اکثر وخت رسول الله اسلام صاحب نه و اکثر وخت رسول الله اسلام صاحب خودی عالمان زمان خاص کر دیو بندیان زمان خودی عالمان زمان خاص کر دیو بندیان زمان وی سازیو بندی زمان لغا دے ہلال زمان سازیو بندی زمان لغا دے ہلال اسلام کا پرچم دنیا میں لہرایا ہے ظلم و ستم کے دور کے اندر حق کا دیپ جلایا ہے دیوبند نے اسلام کا پرچم یہ جو عقیدہ پورا ذات کے اعتبار سے بشر ہے اور صفت کے اعتبار سے نور ہے اور ذات کے اعتبار سے بشر ہونا یہ آپ کا اتنا بڑا کمال ہے کہ ذات کے اعتبار سے نور ہونا شاید اتنا بڑا کمال نہ ہوتا